وآتو تاسو ورکه حقه د دې میوو حق یوم حصواده په وخت کټکولو د هغې د هغې د کټکولو په وخت. نو یوم حصواده کې دې طرف ته اشاره ده کو کم فصل دا د مالک په لاس باندې راغی نو عشر پکې واجب دی، عشر پکې واجب دی، یا به لسمه ورکي یا به شلمه ورکي. کوم څیز چې د ځمکې نه وشو نو په دې کې به یا لسمه وي یا به شلمه وي. لسمه په هغه صورت کې چې د ده پې د اوبخورو خرچه نه وي راغلي په باران سره شوي وي، او شلمه په هغه صورت کې چې د پې د اوبخور خرچه کړي وي، ټیبل وغیره پې وي د هغې نه اوبه کړي. نو اوس په تماکو کې یو مسله ده، خلک بعضې اکثر خلکو بلکې بعضې نه اکثر خلک په تماکو کې څلوېښتمه ورکوي، هغې د پیسو حساب کوي. نو دا تماکو خو د ځمکې نه شوي، دا عامه خبره ده. کوم شی چې د ځمکې نه وشو نو په دې کې عشر دی، هر فصل چې وي خو دا د ځمکې نه وشو نو دې کې بیا عشر دی. نو که د هغې دانه مقصد وي دانه نو په دانه کې عشر دی، په بوسو کې نشته. لکه مثال په طور غنم مونږ کرو جوار غنم، نو د هغې زمونږ دانه مقصد وي، ټانټا ته مقصد نه وي، دانه مقصد وي، نو په دانه کې دی. او چې د کوم څیز دانه مقصد نه وي نو د هغې بیا په هغه ډکي کې چې کوم دی عشر دی، لکه مالوچ وغیره. نو کوم شی چې د ځمکې نه وشو په هغې کې عشر دی، لسمه ده پکې یا پکې شلمه ده. نو په تماکو کې خلک څلوېښتمه زکات ورکړي، دا غلطه خبره ده. په تماکو کې شلمه به ورکړي، ځکه عام طور خلک اوبخورې کوي، نو تماکو کې به دې شلمه ورکړي، شلمه روپۍ به ورکړي. 100,000 روپۍ د یو کس وشولې نو دې به دې 1,000 روپۍ ورکړي، 100 لکۍ وشولې نو 1 لاک پتې ورکړي، شلمه ده پکې. هو که دا فصل د دې مالک په لاس باندې راغی نو عشر پکې شته دی. یوم حصواده کې دې طرف ته اشاره ده. که د مالک په لاس باندې دا فصل راغی نو په ده باندې عشر شته دی. که دا فصل هلاک شو نو بیا عشر ختم شو، بیا عشر نشته دی. مثال د سړي ټول تماکو وسوځېدو، عشر پې نشته دی. دغه رنګ یو سړي غنمو ته چې اور ورته کړو هغه وسوځېده، په لاس باندې رانلو نو عشر پکې هم ختم شو. یوم حصواده په وخت کټکولو د هغې، په وخت ریبلو د هغې. ولا تسرفو تاسو اسراف مه کوئ، انه بېشکه هغه یعنې الله لا يحب المسرفین محبت نه کوي د اسراف کوونکو سره.